بسم الله الرحمن الرحيم. دویم فزیک نهم لیکچر تخرا خلاص چې دی دیر لسم فصل څلورم لیکچر دی. په دغه لیکچر کې به مونږ د تعجیل د ځمکې د جاذبې د وجې چې کوم تعجیل و د هغې دوه نور حالتونه به ووایو. په تېر لیکچر کې مو یو حالت وویل چې کله مونږ د ځمکې د سطحې نه پورته ځو د په جي کې څه تغیر راځي، یا که د ځمکې د سطحې نه لاندې ځو په جي کې څه تغیر راځي. مونږ درې حالتونه ویلي وو چې په درو حالتونو کې جي تغیر کوي. نو نن یې دویم حالت وایو. په دویم حالت کې چې دویم حالت د ځمکې د هغه پسې مربوط دی، د ځمکې په شیپ پسې، یعنې دویم حالت د ځمکې د جاذبې په تعجیل کې تغییر د ځمکې د شکل یا سره د ځمکې د شکل له وجې یا له اثره، یا په انګلیسي کې variation in G due to shape of earth. تاسو انجنیر صاحب کا دقیق متوجه شي، خلک وایي یا په ډېرو ځایونو کې وایي چې ځمکه دایروي پرس کوي، خو دایروي نه دی اصلي شکل یې. دغه به درته پته وي، ځمکه تقریبا بیضاوي شکل لري. دغه دوه محورونه دي، دغه اوږد محور دغه کنجونو ته ایکویټر یایي که نه ایکویټر، او دغه لاند طرف محور چې دی دغې ته یې دغو نقطو ته یې پول یایي. دغه هم پول دی او دغه هم ایکویټر دی. دغه پول چې دی پول دغه په آر پی ښودل کیږي، او ایکویټر چې دی په آر کیو ښودل کیږي. او دغه آر کیو چې دی یا ایکویټر چې دی آر کیو دا دی له آر پی څخه تقریبا یوویشت کیلومتره په اندازه اوږد دی دغه محور چې دی د دغه د دې بل نه د ده نه د یوویشت کیلومتره په اندازه اوږد دی. صحیح ده. یعنې آر پی چې دی د آر کیو نه کوچنی دی، یا پلکس آر کیو چې دی د آر پی نه لوی دی د یوویشت کیلومتره په اندازه. نو کله چې مونږ هغه ته ځو، پول ته ځو، یا آر پی ته رسیږو، نو یوویشت کیلومتره نسبت دغې نقطې ته د ځمکې مرکز ته نږدې کیږو. یوویشت کیلومتره دغه یوویشت کیلومتره چې دی په هغه باندې تاثیر لري، په جی باندې تاثیر لري. صحیح دی. په جی باندې تاثیر لري. نو په آر پی کې چې دی تعجیل زیات وي، او په آر کیو کې چې دی د دغې جی په نسبت تعجیل چې دی یو څه اندازه کم وي، ځکه چې یوویشت کیلومتره فرق دی. او دغه مونږ د فاصلې د فرمول نه کولی شو لیدلی شو، د جی د فرمول نه مونږ لیدلی شو چې مونږ ته پته لګېږي چې هلته آر تاثیر لري. نو کله چې آر کوچنی کیږي نو بیا جی هغه کیږي لویږي په هغه ساحې کې. دریم حالت چې دی چې کوم وخت جی تغییر کوي د ځمکې د تاوېدلو له اثره، یا له وجې په جی کې تغییر، یا variation in G due to rotation of earth
دا خپل د ځمکې تاوېدل هم چې دي، ځکه ځمکه خو ولاړه نه ده، ځمکه تاوېږي، د هغې د اثر هم په هغه باندې تاثیر لري، په جي باندې تاثیر راځي، جي تغییر کوي په اجزاء کې، په هغو نقطو کې. مثلا که زه دغه د ځمکې شکل وښیم، دا محورونه او دغه ایکویټر دی، ایکویټر او دغه پول دی، ځمکه چې دی د پول په محور راګرځي، صحیح دی، یعنی داسې تاویږي، صحیح دی، داسې نه تاویږي، په ایکویټر نه تاویږي، په پول کې تاویږي، په دغه محور د دغه خط په دوران تاویږي. نو که یو جسم دغلته وي، یو جسم دغلته وي، یعنی زاویه چې دی د دغو دو د دغه جسم او د ځمکې د مرکز ترمنځ، دغه زاویه چې دی تیتا دی، په د دوران د لحاظه که وښیي، دغلته تیتا صفر دی د هغه سره، ایکویټر سره، او دغې خوا ته تر دې ځای پورې 90 درجې زاویه دی، دغه زاویه، یعنی په پول کې دغه د دوران زاویه چې دی دغه 90 درجې دی. دا نو دغلته دغلته که مونږ یو وښیو چې یو جسم دی د ام کتله لري، په دغه باندې کله چې دایروي هغه کوي، ځمکه چې داسې تاویږي، یعنی دغه جسم یا دغه کتله په دغه دوران باندې تاویږي داسې، یعنی دا دغه کتله چې دی دغه رقم دوران کوي داسې، د دغه خط په دوران، د ده دغه شعاع چې دی، چې دغه کتله یخې دی، دغې شعاع ته که زه آر ووایم، دغې ته د آر شي، په دایروي حرکتونو کې، په دایروي حرکتونو کې به تاسو ته یاد وي، په بیرون خوا ته یوه قوه د فرار المرکز قوه، د فرار المرکز قوه عمل کوي، صحیح دی، د فرار المرکز قوه که درته یاد وي، یا سنټریفیوګل فورس یې ورته وي، هغه که درته یاد وي، هغې اندازه وه ام آر اومیګا مربع، چې د اومیګا قیمت، یا د دغې بل هغه فارمول هم شته دی، یو پر آر ام وي مربع، ځکه چې وي مساوي دی د آر اومیګا سره، صحیح دی. نو د دغو فارمولونو نه په استفادې د دغو فارمولونو نه استفادې موږ کولی شو چې یوه رابطه پیدا کړو، په دغه باندې دغه د سنټریفیوګل فورس قوه عمل کوي، د ام آر اومیګا مربع، دغه قوه که تیتا شي، دغه زاویه وبخی که تیتا شي، نو دغه زاویه هم تیتا دی که نه، دغه زاویه به هم تیتا شي، ځکه چې د همدغه خط په بل طرف باندې واقع دی. دغه قوه چې دی دوې مرکبې لري، دوې یوه مرکبه دغه دی، صحیح دی، دغه مرکبه دغه تیتا شي، دغه به هم تیتا شي، ځکه چې د دغې په مقابل طرف کې پراته دی، نو دغه قوه به شي ام آر اومیګا مربع ضرب کوساین که نه، کوساین دی تیتا، ضرب کوساین د تیتا، او بله مرکبه به دغه شي ام آر اومیګا مربع ساین د تیتا که نه، ساین د تیتا، ځکه چې زاویه هغې خواته د ساین د تیتا. دغه جسم دغې خواته د ځمکې مرکز خواته د ام جی قوه، د ام جی قوه په اثر کش کوي، او د بیرون خواته د سنټریفیوګل فورس د دغې مرکبې په واسطه کش کیږي، صحیح ده، د دغې مرکبې په واسطه. نو مونږ که چیرته دغه جسم په همدغه حالت کې وي، نه دننه ځي او نه بیرون ته ځي، نو دا معنی چې په دغه خط باندې، په دغه خط باندې د قوه او مجموعه چې دی، یا نیټ فورسز چې دی، هغه صفر دی، یعنی اف مساوي کیږي د دغو دوو قوو مجموعه، د دغو دوو قوو هغه هغې سره مساوي کیږي، چې دغه دوې قوې چې دي
MG de خواته ده MG منفی بیرون خواته چې کومه قوه ده M R اومیګه مربع کوساین د تیتا یعنی F نت چې ده F نت هغه د دغو دوو قوو په معاوه کې په نتیجه کې لاسته راځي دغه F چې ده دغه هغه قوه ده هغه قوه ده چې په دې ځای کې په دې ځای کې هغه د خالص تعجیل د اثر لاسته راځي ځکه هغه تعجیل د دغه تعجیل سره فرق کوي د جی سره د دوران د وجې تعجیل فرق کوي که هغې ته زه جی زبر ووایم نو دغه به ام جی زبر شي او دغه به مساوي شي د ام جی منفي ام آر مربع ام آر اومیګا مربع کوساینې تیتا صحیح ده دغه ام په ټولو کې شته دی ام په ټولو نه ایسته کړو نو په دې ځای کې به موږ ته لاسته راشي جی زبر دا مساوي کېږي د جی منفي چې شی پاتې شول آر اومیګا مربع کوساین دی تیتا نو موږ ته په د ځمکې د روټیشن د وجې نه د ځمکې د دوران د وجې نه چې کوم هغه راځي جی لاسته راځي هغه د دغې جی نه په یو څه اندازه کم دی ځکه دا خو یو عدد لاسته راځي صحیح ده هغه چې د جی نه کم کړي نو دغه جی زبر خالص جی زبر چې پاتې کېږي د دغه جی نه به یو څه کم وي تاسو دې ته وګورئ د ځمکې شعا یا په کوم ځای کې د ځمکې شعا نه دی دغه دغه آر دی په دغه ځای کې چې کوم آر دی دغه هر وخت جسم چې په کوم ځای کې وي د هغې دپاره ثابت دی ځکه چې په ګیر چاپیر چې راګرځي هغه شعا د ټول دپاره ثابته دی نو دغه هم ثابت دی اومیګا هم ثابت دی اومیګا هم ثابت دی ځکه چې سرعت دې ثابت دی صحیح دی سرعت چې ثابت شو چې سرعت هم ثابت شو او آر هم ثابت شو نو اومیګا په هغې نقطې کې ثابت کیږي نو جی چې دی په تیتا پسې اړه لري جی جی دی په تیتا پسې اړه لري په تیتا پسې اړه لري کومو ځایونو کې تاسو فکر ورته وکړئ چې په تیتا پسې اړه لري په کومو ځایونو کې به ماکزیمم وي په کومو ځایونو کې به مینیمم وي اوله نقطه چې موږ باید ورته متوجه شو د پول په ساحه کې به ماکزیمم وي یعنی جی به مساوي وي د جی زبر مساوي وي د جی سره او دا به ماکزیمم وي ځکه چې هغو ځایونو کې تیتا چې دی 90 درجې دی او په هغو ځایونو کې چې تیتا 90 درجې دی نو کوسین د تیتا چې دی کوسین د تیتا صفر کېږي نو د هغې رابطې نه چې شی نه منفي کېږي صحیح دی یعنی د دغې رابطې نه چې شی منفي کېږي نه دغه دا به صفر شي چې دا صفر شي نو صرف د جی قیمت به پاتې شي نو په کوساین د 90 درجو کې چې په پول کې د هغو ځایونو کې به د جی زبر قیمت هغه وي ماکزیمم وي په دویم حالت کې به که چېرته ایکویټر ساحه موږ وګورو په ایکویټر کې چې تیتا صفر شي تیتا صفر شي نو کوساین د تیتا به څنګه شي کوساین د تیتا به یو سره مساوي شي او د جی زبر قیمت به مساوي شي د جی منفي دا به آر ای شي ځکه چې د ځمکې مکمل هغه به شي شعا به شي اومیګا مربع د هغه په ځای به یو شي که نه د کوساین د تیتا په ځای به یو شي نو دغه قیمت چې دی دغه قیمت تر ټولو اعظمي قیمت دی چې د جی نه منفي کېږي صحیح دی نو په دغو ځایونو کې به جی زبر قیمت چې دی مینیمم وي د ځمکې په سطحه جی چې دی یا ماکزیمم قیمت چې دی ماکزیمم قیمت به په پول کې وي او مینیمم قیمت چې دی د جی هغه به په ایکویټر کې وي ایکویټر کې
او د هغه په منځ کې چې زاویه تغییر کوي د ایکویټر او د پول ترمنځ، د هغه کې اوبه دغه جي د مینیمم او د ماکزیمم ترمنځ تغیریږي. نو دغه لیکچر هم دومره بس دی، ځکه چې را روانه موضوع چې دی د پوتنشیالي انرژي موضوع دی، د جاذبې قوې د اثره چې څومره پوتنشیالي انرژي پیدا کېږي هغه موضوع دی، او هغه د دې په سره فرق لري. نو هغه بیا په بل لیکچر کې ریکارډ کړو. ډیره زیاته مننه.